بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله مونږه نوې چپټر شروع کوو. تقریبا مونږه 5 کینګډم کې درې کینګډمز ویل: کینګډم مونیرا، کینګډم پروټیسټا او کینګډم فنجای. نن پسې نمبر دی د کینګډم پلانټي او په دې پسې بیا کینګډم انیمیلی به ان شاء الله وایو. نو کینګډم پلانټي کې چې څومره پلانټس دي زموږ سره په کینګډم پلانټ کې دي. نو اوس د پلانټ ډیفینیشن موږ څنګه کولی شو؟ لکه موږ به فرض که پلانټول وایو نو په هغه کې به دا خبرې خامخا وي. لکه سپوز دا زما سره پلانټ دی، کلیر دا پلانټ دی، نو دې کې که دا خبرې وي ملټي سیلولر. دا یاد ساتئ چې په دنیا کې څومره زموږ سره پلانټس نومیسیز دی پلانټس، نو پلانټس به ملټي سیلولر وي. لکه هغه داسې بوټی به نه وي چې هغه د یوې خونې نه جوړي. داسې بوټی زموږ سره نشته په کینګډم پلانټ کې، ټول ملټي سیلولر وي. د دې نه علاوه بل دا خصوصیت به پکې فوټوسنتھیټک. فوټوسنتھیټک مقصد دا دی چې داسې پلانټ نشته چې هغه خپل خوراک په خپله نشي تیارول، ټول به خپل خوراک په خپله تیارول شي، فوټوسنتھیسس به کولی شي. بل یې کوریاټ. د کوریاټک خبره هم تاسو ته پته ده. لکه دې کې چې کومه سیل دی، لکه دا پاس کې دا سیل دی او دې کې دا نیوکلس د جینیټک مټیریل د چپچپیره نیوکلیر ممبریني او ممبرین باونډډ آرګانیل به دې کې دې کې پروکاریوټس صرف او صرف کینګډم مونیرا والم. ټیک ده، باقي چې څومره کینګډم دي دا ټول ایکوریاټیک دي. او بل سیلولوز کنټینینګ سیل وال. د دې چې کومه خلیه ده، لکه فرض کړه دا زموږ سره د بوټ یو خلیه ده او په دې خلیه کې چې کوم سیل وال دی نو دا سیل وال به څنګه جوړي؟ دا به د سیلولوز نه جوړي. کلیر؟ دا نمایه خصوصیت ده بوټي. د بوټي ډیفینیشن دا دی چې مطلب بوټي به ملټي سیلولر وي، فوټوسنتھیټک وي، ایکوریاټک وي، او په دې کې چې کوم سیلوال دی هغه سیلوال کې به سیلولوز موجود وي، سیلولوز نه به جوړي. نو دې ننني ټاپک کې موږ د پلانټ یا د کینګډم پلانټ موږ ډیفینیشن وپېژندو چې دا شی دی پکې. اوس دا پلانټس ټول موږ په ګروپونو کې تقسیموو. ټوټل د دنیا چې څومره بوټي دي د هغې موږ کلاسیفیکیشن. نو کلاسیفیکیشن اف پلانټس کې چې موږ خبرو وکړو نو ټوټل پلانټس زموږ سره په مین دو ګروپونو کې تقسیم دي چې یو ته وایي برایوفایټس او بل ته وایي ټریکوفایټس. برایوفایټس هغه بوټي وي چې دا به نان واسکولر پلانټ وي. نان واسکولر پلانټ څه ته وایي؟ نان واسکولر پلانټ دې ته وایي لکه فرض که دا زما څه بوټی دی، دا بوټی دی. کلیر؟ نو په دې بوټي کې به زایلم او فلویم به پکې نه وي. دا خبره خو کلیر شوه. په پروفایټس کې به زایلم او فلویم نه وي. مطلب دیز آر نان واسکولر پلانټس. دا مین فرق شو. او ټریکوفایټس موږ څه ته وایو؟ ټریکوفایټ به دا به واسکولر پلانټ وي. د واسکولر پلانټ مقصد دا دی لکه فرض که دا زموږ څه بوټی دی، ټیک ده، او په دې بوټي کې به زموږ څه زایلم او فلویم وي. اوس زایلم څه شی دی؟ زایلم تاسو پیژنئ او فلویم هم پیژنئ. زایلم د ځمکې نه په پورته بوټي ته اوبه وړي او فلویم د پاڼو په کوم ځای کې چې خوراک تیارېږي په ټول جسم باندې خوراک تقسیموي. ښه جناب، اوس دلته راشئ. دا برایوفایټس موږ مزید بیا تقسیموو. نو برایوفایټس موږ مزید بیا په درې ګروپونو بیا تقسیم کړی دی. یو دی هیپیټیکا، بل دی موسی او بل دی انتوسیریټ. نو هیپیټیکا ته موږ لیور اوټس وایو. لیور اوټس ته ځکه وایو چې دلته کې لیور موږ څه ته وایو؟ اینې ته وایو. کنه زموږ چې کم اینې نو د دې هیپیټیکا یا د دې لیور اوټس شکل داسې د دې لیور په شاني، نو ځکه دې ته موږ هیپیټیکا یا لیور اوټس وایو. بل دی موسی. موسی ته بیا موږ موسیز ویلی شو. او بل دی انتوسیریټ. انتوسیریټ ته موږ هارن اوټس وایو. هارن موږ ښکرو ته وایو. ښکر مطلب د ځناور چې کوم ښکري، نو په دې کې هم داسې هارن داسې ښکر شان سټرکچر جوړېږي، ځکه دې ته موږ هارن اوټس یا انتوسیریټ ته وایو شو. ښه، دا خو د برایوفایټس کلاسیفیکیشن وشو چې درې مین ګروپونو کې بیا ټول نان واسکولر پلانټ موږ په درې ګروپونو کې تقسیم کړي: هیپیټیکا، موسی او انتوسیریټ. اوس راځئ د دې ټریکوفایټس موږ کلاسیفیکیشن کوو چې دا موږ څو ګروپونو کې تقسیمولی شو. نو ټریکوفایټس موږ مزید بیا په دو مین ګروپونو کې تقسیمولی شو. یو ته وایي نان سپرماټوفایټ. ګوره دا فایټ پارټ کې چې چېرته هم راځي فایټ یا فایټ، دا به اشارهی پلانټ ته، بوټي ته. نو نان سپرماټوفایټ او بل دی سپرماټوفایټس. نو نان سپرماټوفایټ هغه بوټي چې په دې کې بس زړی نه جوړېږي، بس سیډلیس پیدا. نان سپرماټوفایټس هغه بوټي دي چې دا به سیډلیس وي، په دې کې به زړی نه جوړېږي، زړی سیډلیس.
کلیر دا او په دې پسې بیا که چې کوم سپرماټوفایټ سپرماټوفایټ بوټي کې به سیډډ مطلب دې کې به زړه جوړېږي سیډډ په دې کې به زړه جوړېږي دې کې به تخم جوړېږي لنډه خبره ده نو اوس راځي د نان سپرماټوفایټ موږ مزید بیا دا تقسیمو په 4 ګروپونو کې یو ته وایي سیلوپسیډا په دې کې پی نه ویل کې پی پکې سایلنټ دی بل دی لایکوپسیډا بل دی سپاینوپسیډیا او بل دی ټیوروپسیډیا په دې کې پی سایلنټ دی نان سپرماټوفایټس بوټي مونږ ټول هغه بوټي چې زړه نه جوړي په 4 ګروپونو کې تقسیمولی شو سیلوپسیډا لایکوپسیډیا سپاینوپسیډا او ټیوروپسیډا دې پسې اوس راځي سپرماټوفایټس مونږ هغه بوټي چې خپل زړه تیارولی شي زړه پکې جوړېږي نو هغه بیا موږ مزید بیا به 2 ګروپونو کې تقسیمولی شو یو دی جیمنوسپم او بل دی انجوسپم نو جیمنوسپم او انجوسپم په دې ټول به انشاءالله بیا مخکې په ډیټیل باندې خبره کوم په هر یو به خبره کوم جیمنوسپم هغه بوټو ته موږ وایو چې د هغو چې کوم سیډ جوړېږي زړی دا سپرماټوفایټ دی که نه نو دوی چې کومه سیډ جوړېږي نو هغه سیډ د پاسه به دوباره څه فروټ یا څه شی نه وي نیکټ سیډ دی ته موږ ویلی شو نیکټ سیډ مطلب په دې د پاسه څه بل څه شی نشته مطلب کولاو زړی او انجوسپم به هغه زړی چې هغه به دنده زړی به په زړی د پاسه بیا د پاسه څه فروټ لایک سټرکچر جوړي لکه اوس زموږ څه مڼه ده نو په مڼه کې دنده هغه ډېر شی زړي که نه نو په دې د پاسه ده لکه دې په فروټ کې به زړی دنده لنډه خبره ده ټیک ده شلتالو یا خوبانې وغیره چې څومره زړي دي هغه په فروټ کې دنده جوړېږي ان مطلب د دې ان مطلب تاسو آی ان والا یي آی ان مطلب انسایډ نو انجوسپم په دې کې به هغه زړی دنده او جیمنوسپم چې زړي د پاسه به دوباره د فروټ لایک سټرکچر د څه شی نه ها نو دا خو شو زموږ سره د کینګډم پلانټ سیرپ انټروډکشن موږ وکړو چې کینګډم پلانټ څه شی دی پلانټ به موږ څه ته ویلی شو چې په هغه کې دا خبرې ملټي سیلولر فوټوسنتھیټک وي ایکوریاټک وي او د دوی چې کوم سیلواله په هغه کې به سیلولوز موجود وي کلیر بیا موږ ټول پلانټس په دې ګروپونو کې تقسیم کړو ټول پلانټ ته مزید په 2 ګروپونو کې تقسیمولی شي بروفایټس نان واسکولر پلانټ چې په دې کې به ویسلز نه وي مطلب زایلم فلویم به پکې نه وي او ټریکوفایټس په دې کې به زایلم فلویم وي هغه ته بیا موږ واسکولر پلانټس وایو بیا بروفایټس مزید په دې 3 ګروپونو کې تقسیمیږي هیپیټیکا موسی او انتوسیریټ بیا ټریکوفایټس مزید په 2 ګروپونو کې تقسیمیږي نان سپرماټوفایټ او سپرماټوفایټ نان سپرماټوفایټ مطلب زړی به پکې نه جوړېږي دیو بیا مزید په 4 ګروپونو کې تقسیمیږي سیلوپسیډا لیکوپسیډا سپاینوپسیډا او ټیروپسیډیا او سیډډ یا سپرماټوفایټس موږ مزید په 2 ګروپونو کې تقسیمو جیمنوسپم اینډ انجوسپم انشاءالله په دې کې به بیا د هر په باره کې په ډیټیل خبره کوو نو زه امید کوم تاسو به د بایولوژي په دې ټاپک پوه شوي انشاءالله بیا ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ